زما محترم مسلمانانو د قران د ختم نسبت سره د مرګرو دا پروګرام جوړ کړی دی او موږ تاسو د الله په کور کې را جمع کړی الله دې د دوی دا سایه دا کوشش او دا خدمت په خپل دربار کې قبول کړي او زمنګ تاسو دا حاضری دا راتل دا ناشتا دا وینا دا اوریدل دا دې الله قبول کړي او د دې ماشومان او دا ختمونه دې الله دې علاقې د پاره د هدایت او د خوشحالي ذریعہ وګرځي ان الرحمت تنزل عند ختم القران حدیث کی راضی کله قران ختم شی دا اللہ دے طرف نہ خصوصی رحمتون نازلی دا وقت کی زمون ستاسو خوش قسمتی دا خصوصا پتا سو بانی ستاسو چم گاون بانی ستاسو علاقہ بانی خوشا کورون بانی دا اللہ دے طرف نہ خصوصی دے رحمتون باران دی من ختم القران فله دعوت مستجابہ قران سو ختم کی دا غس سوال دا غ دعا قبلی بندہ قرآن شریف ختم کی صلی علیہ عند ختمہ 60000 ملکن دا کس د پاره شپیت زر فرشتي د بخنه دعا غواړي کم مجلس کې قرآن ختم شي پس زرګونو فرشتي الله رولي او هغه فرشتو ته الله پاک حکم کوي دې مجلس کې سو کم سوال کم دعا کوي تاسو په دعا باندې امين وای انس ابن مالک رضی اللہ عنہ یو صحابی دی دا هغه معمول بدو چې کله به قرآن شریف ختم کور کې به خپل اهل و عیال را جمع کړل وی راځي په شریکه باندې دعا غواړو ما قرآن ختم کړی د قرآن د ختم نه پس دعا قبلی دا مجلس ته دعاګانو د قبلی دو مجلس دی او د فرشتو ماحول دی د فرشتو امین دی او د الله د طرف نه د رحمتونو باران دی الله دې زمون ستاسو پس زړونو کې د داسې مجالسو قدردانی پیدا کړي زما محترمو دا خپل اولاد ځان د پاره د آخرت توخه جوړ کو او دا خپل اولاد ځان د پاره صدقه جاریه جوړ کو اولاد نعمت تی رحمت تی برکت تی حدیث کی راضی لیس له ولد انقطع اسمه د کم پلار چې اولاد نی د به نوم ختمی تاسو ګورئ په دې معاشره کې په دې چم گاون کې خپل علاقه کې چې داسې کس وفات شي چې دا غي واده نه دی شوی یای واده کړی دی او بچی نشته دی نو چې وفات شي یو څو ورځې پس دا غ نوم ختم شي دا غ تذکره ختم شي دا غ یاد ختم شي او داسې وخت راشي چې خلکو نه قبر امیر شي او چې د کم پلار نه ماشومان پاتې شو نو دی وفات شو قبر تلاړ او د دم ماشومان دلته مسجد او مدرسه کې سبق وای تاسو یو بل نه چې د پوسو کې چاله کده ماشومان میونه پیژندل دا سوکتی نو هغه بل ورته وی ولې دا ته پیژنین دا د پلان کې ماما ځامن دی الله دی وبخي دا د پلان کې بابا نوسی دی الله دی وبخي ستا بچی ته نوسی ته کړه وسی ته چې خلک ګوري تا ته بدعا کوي او دا خپل بچی به د سمره نیک اعمال دعاګانی او منځونه او تلاوتونه او ذکرونه دا بکی او دا ستا د پاره د آخرت توخه دا ستا د پاره صدقه جاریه ده نو د خپل بچو به صحیح تربیت کو د خپل بچو به حق ادا کو هغه ک لور دا او کاغذ وی دي مسلمان ډیر خوش قسمت دی د د په لور کې هم خیر دی په زوی کې هم خیر دی او د بچو په مر کې هم خیر دی اولاد مونږ تاسو له الله را کوي لله ملک السماوات والارض الله د زمکه اسمانونو بادشاہ دی یخلق ما یشاء سی خو خشی پیدا کی یهب لمن یشاء اناسا چاته خو خشی لونه ورکی او یزوجهم ذکرانا و اناسا چاله لونه زامن دوانه ورکی و یجعل من یشاء وقیما چاله یوم ورنکی لورم الله ورکی زویم الله ورکی چاله دوانه ورکی چاله یوم نه ورکی انه علیم قدیر الله عالم دی قادر دی لور الله درکړه د الله شکر ادا کا پیغمبر علیہ السلام فرمایلا تکره البنات فانی ابو البنات پلوونو خفغان مکه و ما ته ګوره زه د لونو پلاری پیغمبر علیہ السلام فرمایل چې د لونو وی خپه پې نه شو سپکیونه قتل تربیت یو که حق ادا ک او به وعده کړ مرګ پوری د لونو خیر خبر علی پیغمبر علیہ السلام دا دو غوت اشاره کړی څنګه چې یو غوت ته بل غوت نشدی دا د قصې د دو لونو پلار به جنت کې ما ته نشدی یو صحابی ته پوس کې د الله رسول کده چا یو لوري وی کده چا یو لور دو دی خپن شو سپکیونه قتل لور او زوی کې فرق نه کوي په یو نظر سره ګوري تربیت یو حق ادا کو وعده کړه
او مرګه پوری خیر خبر علی پیغمبر اسلام بیا د دوه ګوتې داسې اشاره کړي څنګه چې د یو ګوتې ته بلې ګوتې نږدې ده دقه چې د یو لور پلار به جنت کې ماته نږدې. حدیث کې راځي کور کې لور پیدا شي او دوی پیدا الله شکر ادا کړي او زوی او لور باندې یو شان خوشحالي کړي د الله شکر ادا کړي خوشحالي وکړه. نو دې کور ته یو فرشته راشي پړومبۍ ورځ او د ماشومې د سر په دې ویښتو کې ګوتې وي ضعیفت خرجت من ضعیفت کمزورې د کمزورې نه پیدا شوې انکم ترزقون وتنصرون بزعفائکم ستاسو مدد کیږي تاسو ته رزق ملاویږي د دې کمزورو په وجه باندې. نو لور هم نعمت دی زوی هم نعمت دی. د بعضې خلکو ماشومان وفات کیږي د چا مړ ماشوم پیدا شي الولد يجر ابويه الى الجنه دا ماشوم به مور پلار جنت ترکاږي. السخط يجر ابويه الى الجنه کم ماشوم ضایع شو دیبم د مور پلار شفاعت کوي. د دې د وجه نه زموږ علما کرام دا لیکي کم ماشوم ضایم شو اسې د غوښې او لوتړه د بیا مور له نوم کېده ځکه د قیامت په ورځ د دل نوم یې خیرې دا ضایع شوی ماشوم به هم د مور پلار شفاعت کوي. کم ماشوم د بلوغ نه مخکې وفات شو دی به د مور پلار شفاعت کوي. پولیس رات سره به دا ماشومان راجمع شي اعلان به ورته وشي ځی جنت ته. دوی به خپل منځ کې خبرې کوي جنت ته به نه ځي. الله به سره د علم د فرشتو نه تپوسو کې دا ماشومان جنت ته ولې نه ځي. الله زد کوي چې مور پلار هم حساب کتاب کې ګیر دی او موږ ځان له جنت ته لاړ شو موږ ځان له جنت ته نه ځو. اعلان به ورته وشي مور پلار د لاس نه ونیسي ځان سره جنت ته بوځي. نو ګوره د مسلمان د بچو په مرګ کې هم خیر دی په زوی کې هم خیر دی په لور کې هم خیر دی. اوس کې بچی دی پاتې شو د دې بچو په وجه به معاشره یا ښه کیږي یا به خرابیږي. موږ ټول دا غواړو چې معاشره ښه شي زموږ دنیا ښه شي او زموږ آخرت ښه شي. معاشره کې غل پیدا شو ډاکو پیدا شو قاتل پیدا شو جوارګر پیدا شو حرام خور پیدا شو دا د کم ځای نه رالی. دا د اسمان نه راکوزیږي او نه د ځمکې نه روزي. دا زمونږ ستاسو د کور نه زمونږ بچی روزي. مور پلار حق ادا نه کړ خیانت یې وکړ مور پلار یې صحیح تربیت ونه کړ مور پلار یې مسجد مدرسه عالم حافظ قاری صاحب نه پیژني. نو د بچو بس تربیت وکړي. دغه بچی د ځوان په شکل معاشرې ته راووت د معاشرې دپاره ناسور جوړ شو قاتل جوړ شو اجرتي قاتل ته جوړ شو او د مور پلار نافرمانه شو. مشر نه پیژني کشر نه پیژني حلال حرام نه پیژني جایز ناجایز نه پیژني او په ګناهونو کې مبتلا دي او به د معاشرې د پاره ته ناسور جوړ شو ځکه چې مور پلار د خپل اولاد صحیح تربیت ونه کړ. اوس موږ تاسو باندې د بچو حقوق دي د خپلو بچو به حق ادا کو او سوچ به کو چې دا بچي به زه د آخرت توخه جوړو او ځان له به د آخرت د پاره ذخیره جوړو سار لزه قبر کې پروت ام دا بچی به منی کمال کی دا اجر او ثواب به ماته ملاوی زب د خپل بچو سره خواري کو. نو اس معصوم الله در کړم بنی حق داد فل یحسن اسمه خنوم ور لکید مزیدار نوم ور لکید. سمو اولادکم باسماء الانبیاء خپل بچو له پیغمبرانو نمونه دی. فانکم تدعون یوم القیامت باسمائکم وباسماء ابائکم تاسو ته په نوم او د پلار په نوم سره आवाज کیږي د خنوم خاص سری د غلط نوم غلط سری. نو موږ ډیر مینه کې راشو د فلم اکټر نوم ور لکیدو په ډرامه کې نوم خوښو د کرکټیانو نوم خوښو د انګریزانو نوم پکیدو او چې کوم زمنګ مسلمانان رونه دی ځان ته دیندار وي نو هغه د نوم ته پوس د عالم نه کوي. اکثر نومونه زمون غلط دي. شیخ حسن جان صاحب نور الله مرقده هغه یو ځل فرمایل وی موږ بحری جاز کې روانو د علماو پوره وفدو وی جاز کې ټول عالمان ناستو وی د جهاز په عمله کې هغه کس راخکارا شو صفائل لاس کې خوی چې راخکارا شو آواز یو کو چې اسلام وی هغه مولیان طالبانو دا زمون مولیان طالبان چې داسې آواز اوري دی وی زنده‌باد وی هغه ویل اسلام وی دی ویل چې زنده‌باد وی سړی ډیر کچا شو روان شو وی لک سات پس بیا راخکارا شو چې اسلام وی دوی بیا ویل چې زنده‌باد وی بیا ملامت شو روان شو وی لک سات پس بیا رالی وی بیا ویل چې اسلام دوی بیا ویل زنده‌باد نو یا خیره کې هغه مال را لې وی دی غوکه راته ویل چې مړ دلته یو کس ته دا غنو اسلام دی ستاسو مرګری
او دی کاغذی کاروی کی سے فرق دے زا غتا واس کوم دی وے چ زندہ با نو تور تلے گواز او ک پوی ک چلے گزا غ سڑی گور ما غتا وے چ راش چ دادی کاغذو دی فائل ندی فرق ہو بس وی بیا ما واس کو چلے ک دا زندہ با دا واس م کوی دی سڑی اسلام سرکار دی اسلام زمن یو مرگری دی غتا واس کی نو بیا غ اسلام را پاس دی غ وچ ما تا پتہ وچ ما تا واس کی خو دی زس تا پر خودم نو دی بو چ زندہ با نو زاد زمنگ دخل کو نمونه دی اسلام من بچی له نو میخی ایمان دا من خپل لور له نو میخی فرشتہ او ملائکه دا من خپل بچو له نو میخی دا چې کومه غ مذهبی او دیندار خلک د قران نه نمونه دی فبای ای الا ربکما تکذبان کاذبان دروغجن و مالی العبد الذی فطرنی فطرنی ورلکید د قران نه موږ نمونه دو غلط نمونه یو ماشوم نه ته پوسو کو نوم دې سره وی خرتکان دا تاسو چرته اورېدلې او به د محلي امام راټینګ کړی د دین ما نه راته وای نو دا خو په قران کې شته نه په حدیثو کې شته نه په کتاب کې شته نه کم زینې درته مانه وای او دې امام په سیمبر ډرامې کې استاد اسرائیل هم کم دی دا یو نوم ته پوس مته یو کاغه م راته ونه وي او تا خپکیم نوم ورلنیا کیری او د گریوان نه د محلي امام راټینګ کړی نو د دنیا نه د مانی ته پوس مو کړ یو کس راته ویل هغه نیا یو فاتشه وی ده مایل ماری ګور چر ډکشنری به تی پاتې شي غلط نوم بچی له مګ د زنانو نه د نوم ته پوس نکو یو ماشوم نه می ته پوس کو نوم د سری حامان الک دا خو د کافر نوم ما ته وی سیدا ستا سو فزل عمل کې مشته ا ماشوم راته و نو فزل عمل کې خو د فرعون او د قارون او د نمرود نوم مشته به ته بچی لګ دی دا خو په قران کې مشته دا د بچی سره لوم بنی خیانت دی ابل اوس یو پروگرام لے اوس ته تلونه دا دستار بندی کیږي ما شومان ته به نمونه غشتل او راتل باجی باجی به نمونه یو ما شوم را روان واغه ته نوم و درستخان دا زموږ نمونه دي درستخان سمندر خان او لخکر خان اولس خان پولس خان بادام خان ټوپک خان بس سات اخر میں خان ملاته ور نام بناته دا زموږ نمونه دي دا د بچی سره لوم بنی خیانت دی او د زنانو نمونه خو هغه مناسب نه دی چې درته وول دی مومن دو طرف ته قبایلو کې عجیبا عجیب نمونه ای سانګه او پانا او واورا او ګنډیره دا د هغوی نمونه دی نو غلط نمونه به بچو له نږدو زموږ چارسده کې یو کلی ته زه تلیم سو کاله مخکې درې رونه دی اوس سمسته لاوري پیخورې نوخاري دا زموږ نمونه دي چې بچو له دې نه نوم کې خو دا خو دې بچي په خپل برباد کړم بنی خیانت دی ور سره دا او به ماشوم چې دا مور دوه دو نیم کال په دې غېږ کې ګرځي دا غېږ د در لپاره مدرسه د درسګاه ده اوس د مورم ذمہ داری ده د پلارم ذمہ داری ده پلار خو ورله نوم کې لاړ بشي مدرسه کې به د عالم نه د پوسو کې هغه نوم به په بچي باندې کړي او د اذان اقامت دا به ورته وکي ماشوم خو پړومبې ورځ په اذان اقامت نه پی دا ولې دا شریعت د اذان اقامت مقرر کړی د دې دماغ ته دا واز ورسي چې دنیا ترالی خو مشرق مغرب شمال جنوب زمک اسمان نور سپوږمۍ ستوري غرونه دریابونه انسانان پیریان فرشتي ورځ شپه یخنی ګرمي خزان بهار عزت ذلت مرد ژوند د ارشد الله په لاس کې دی هغه الله در نه هیر نشي د دنیا نه متاثر نشي الله اکبر اغه الله لوی بادشاہ دی اغه الله تم پیدا کړی خو دی د امتحان دی حال ترالی اغه الله در نه ایر نشي دا پړومبې ورځ د دماغ ته ته دا خبر ورسوا دا الله د عظمت او د قدرت د اواز د دې دماغ ته ورسوا او به چې مور د ماسخوتنی ود کوي نو الله به ورته وي الله لا اله الا هو الله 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 لا اله الا هو الله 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 دا بوته ترغی وی چې دا ماشوم د شوی دی دا ولی دا دې د پاره چې دا ماشوم دوه دو نیم کال د الله نوم ووري جب کولو کینو حدیث کی راځي د تبړم به د الله نوم خې د تب لا اله الا الله خې او دا د مور ذمہ داری ده چې دا نوم ورته وخې نو دا داسې و چې دا مور به تاره شپه ذکر کوي د الله نوم بالي چې ماشوم دا دومره ووري چې خبرې شروع کړي چې دې مو لا اله الا الله لا اله الا هو دای په جبر راشي الله دای په جبر راشي نو موږ ورله نوم هم غلط کړو
او بیا مور چې وتنن سبا الله هو یې غم اورېدل الله شللو للو للو لک ګوډې د ترو من کمر از غلو په کوزه کو سروز من یو د سپیری هم تړلې پر سو الله الله او چې دا غزل ورته را شپوي نو سم خیال دې بد الله نوم زده نوم دې فلمی اکټر دی او مور ورته ار شپه وکي غزل وي نو دا معصوم چې خبر شروع کی بد کنزل زده پلار ته نوم والا مور ته نوم والا نیا ته نوم والا نیکه ته نوم والا او په وړه جبه غټ کنزلو کې مورې په دواړه مخه خول کې او ځان ته را نږدې کې بچی او وړه جبه دومره غټ کنزل داسې کنزل خو د پلار لم نه ور او د هغه د سر ډیرو بازار کې دکان دی او ماقام کور ته رالی او کور والا ورته د سلام نه مخکې وایي کاکي سم خواږه او غټ کنزل شروع کړي ما ته یې کړي ډېره مزې کړي که تا ته یې وکړه تا له به هم ډېر خوندر کړي ځکه نه پاپا ته یو کنزل وکړه یو خړپ یې دته وچلو او تا په اوږه کښېنه او راځه چپس در لالم او بسکټ در لالم دې سره بچي تباه کېږي معاشره به خرابېږي بچی له ښه نوم کې ده د نوم تپوس د عالم نه وکړه بچی ته الله وښیه بچی ته لا اله الا الله وښیه بچی په خپو کې طاقت پیدا شو دا مسجد ورته وښیه مدرسه ورته وښیه او دا انعام الله مولوی صاحب ورته وښیه ده ته کښېنوه چې بچی د قرآن ووی دلته به زموږ ستاسو د بچو تربیت کېږي سکول ته کالج ته یونیورسټۍ ته تلل ګناه نه ده خو هلته به د بچی نه ډاکټر جوړېږي انجینیر به جوړېږي دا هغې نسبت ټول دنیا سره دی او د مسجد او د مدرسې نسبت د آخرت سره دی دلته به زموږ د بچو صحیح تربیت کېږي دین به زده کوي الله به پیژنې د الله رسول به پیژنې قرآن به زده کوي احادیث به زده کوي عقیده به زده کوي عبادات به زده کوي اخلاقیات به زده کوي معاشره به ښه کېږي معاملات به ښه کېږي دا څیزونه به مونږ تاسو مسجد او مدرسه کې زده کوو دلته بیا مونږ تاسو خپل بچي راولېږو او زمونږ ستاسو بچی چې دلته راځي نن ستاسو بچو په کور کې ستاسو لوڼو او خویندو قرآن شریف ختم کړی دی په مسجد کې ستاسو بچو قرآن شریف ختم کړی دی دا در سره د انعام الله مولوی صاحب دومره ښېګڼه کړې د الله په ذات مې دې قسمی که دا ټول پاکستان د لور کې د دې حق نه شي ادا کوي دومره لویه ښېګڼه در سره نن کړې دی الله دې د دې قدردانی مونږ تاسو ته را نصیب کړي د یو بسم الله دونه برکت دی دی پیغمبرانو لاله معجزات پر کړو د هر پیغمبر خپل خپل معجزه یو معجزه دا و چې په قبرستان به تیرې د تبه کشف القبور کېده قبر تبه یو قتل خاریدل به ته جدي مړی تعذاب دی د تراحت دی دا د جنت باغ دی دا د جهنم کنده ده یو ورځ په یو قبرستان تیریږي قبر ته یو قتل قبر کې اور بل دی قبر د جهنم ټوکړه ده او مړی ته تکلیف دی عذاب دی په غلار تیر شو سورزی پس زمانه پس په همدغه لار را روان دي او هغه قبر ته وکتل قبر د جنت باغ دي او مړي ته راحت دي اطمینان دي سکون دي خوشحالي ده حیران شو یا الله دې قبر کې خو اور بلید او دې مړي ته تکلیف او عذاب نن د قبر د جنت باغ دي الله جبرائیل علیه السلام راولې وې دا سړی ډیر بدبخت او نافرمان او ګناګار وو خو د ده د وفات نه پس د یو ماشوم بچی د مور غېږ کې پاتې شو او کله چې ماشوم د خبرو شو د ګرځېدو شو نو مور انجیل لاس کې ورکړه د آسماني کتاب دی په عیسی علیه السلام باندې نازل شوی دی ماشوم په دې وړو خپو د کور نه را روان شو او مسجد مدرسې ته رالی او استاد ته مخامخ کېناست هغه ورته شروع کړه بسم الله الرحمن الرحیم او دې ماشوم په دې وړه ژبه وویل بسم الله الرحمن الرحیم وی الله پاک فرمایل چې زما غیرت دا نه برداشت کی چې د دنه پیدا یو ماشوم بچی په دې وړه ژبه زما نوم علی او په دې وړه ژبه ما ته رحمان رحیم وي ډیر بخونکی او ډیر مهربانه او د ده پلار باندې د جهنم اور بل دی په دې یو بسم الله مې ول د پلار قبر د جنت باغ ستاسو وایي چې د یو بسم الله دونه برکت دی نن ستا بچی ډیر سپارې قرآن ختم کړی د الله شکر ادا کا لئن شکرتم لازیدنکم الله فرمای زما د نعمت شکریا دا کې نعمت بدر ته زیاتوم نن دي د بچی په ناصره ختم دي او د الله شکر دی ادا کړ دا بچی بدر ته الله د قران حافظ جوړ کی دا بچی بدر ته الله عالم جوړ کی دا بچی بستا د پر صدقې جاریه الله جوړ کی د چا بچی په ناصره باندې قران شریف ختم که حدیث کې راځي د مور پلار مخکینی ټول ګناهونه الله معاف کی دا څومره لوی فایده ده خپلو بچو باندې قرآن وای
او خپل بچو کی حافظان عالمان پیدا کو د خپل بچو صحیح تربیتو ډیر بچی الله را کړی دی خدا د چټول حافظان عالمانی او کدا سینی کم از کم یو بچی مدرسې ته وقف دین نه یری کو بچی می عالم شو خوري بس د عالمانو ته پوسو کې تاسو څه خوري ویزان سره می پرازول ګولې ګرځي په خوراکه مېدی خراب شي او ته زما بچی به خوري سو د د برکت به تعالی الله خر رزق درکې رازق زمون ستاسو الله دی وفي السماء رزقكم وما توعدون ستاسو رزق د اسمان دی ولی نی نحن نرزقكم واياهم الله وی تاسو لم رزق درکوم ستاسو دی بچو لم رزق زور کو رازق زمون ستاسو الله دی او د بچو دینی تربیته کم از کم یو بچی په کور کې حافظ او عالم جوړ کو دا بم د اخرت د پاره غټه توخی او پخپلم په نازیره باندې قران وای زمونږ په دې معاشره کې ډیر خلک شته او خيار خلک تکړه خلک د کور مشران د کلی د جرګې د علاقې مشران قران په نازیره نه دی ویلي جب ملواله د په قران نه راوړي جب ملواله نه د نیت دی ورته نه دی کړی که مونږ ورته نیت وکړو الله به راته آسان کړي مونږ نیت نه دی کړی دا سترګې خو الله قران لرا کړی دا جب خو الله قران لرا کړی دی ومن اراد ان ذکری فان له معيشه ضنكا چا د قران نه مخ واړه والله وي زندگی به لند او تنگ کړ ونخشره يوم القيامه اعمى قبر نه را پاس ړون برا پاس قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا الله زما خو سترګي وي زما خو نظر لګي د الله ړون دي ولي را پاسولم قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى قران می در لګي په دې سترګو دي قران ته نه قتل زکه می په دې سترګو باندې ړون را پاسولي من اردو زدکړه پښتوم زدکړه سندیم زدکړه بلوچی انګریزیم زدکړه ډاکټر انجینریم زدکړه لواری ترکانی درزیتوب مصریتوب او زمینداری او تجارت او دکانداریم زدکړه او یو قران تم جبل واړه پدی بم الله معاف کړي قیامت پورس القران حجت لک او علیک قران بیا پتا حجت جوړیږي یا بستا خلاف حجت جوړی څنګه بد الله دربار کې وایو چې زما جبل واړه سترګي الله قران لرا کړی جب الله قران لرا کړی نو قران په نازیره باندې وایو بسم الله وکاله باتا قاعده شروع که بدی قاعده کی په دیړم باندې مخ کی په دیړم باندې کرخه کی مرګ رالی وړاند باندې را پاسو د قران والے سب کی به پاسو نیت ورته کو قران شروع کو چا چې قران ته نیت کړیو نو په دې امت کې داسې کسان تیر شوی دي چې ډیر لږ وخت کې په ناظره نه قران په یاد کړی امام محمد رحمت الله علی د امام ابو حنیفه رحمت الله علی شاګرد دی او د په یو هفته کې په وو ورځو کې د قران شریف حفظ کړی په یو هفته کې قران پوره یاد کړی قران لې پسینه کې زی ور کړی امام شافعی رحمت الله علی په یو میاش کې قران شریف یاد کړی مولانا قاسم نانو توی رحمه الله بانی دارالعلوم دیوبند د په یو میاش کې قران شریف یاد کړی د حج په سفر باندې روان دي بحری جاز کې دي د رمضان میاش سره مسافرو کې حافظ قران نشته دي په تراو کې به د قران ختم کو نو دیو فرمایل چې زبد اورځي سپاره صد پاسه یادو مو د شپې به تاسو تاورم د رمضان میاش تیر شو د قران یادم کو قران و عمرو نیت یو ک الله ورته شانک حضرت مولانا فخر الدین رحمه الله د دارالعلوم دیوبند شیخ الحدیث دی او صدر مدرس دی د د بارک راضی چې د پنځیش تورزو کې قران شریف یاد کړی پورا قران هی پس کړی او د حضرت مولانا ډاکټر سلیم الله خان صاحب رحمه الله د د بارک راضی اوس تین دی وخت کې وفات شوی په 27 دن کې د قران شریف یاد کړی قران حافظ جوړ شوی په 20 تورزو کې چا نیتو که اللہ ورطا سانکل دا فضائل اعمال چی چالی کلی شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمه اللہ دا دوی والد سے بارہ کی رازی چی دا وو کالو پا عمر کی اگر دا قرآن حافظ جوڑ سے دا وو کالو پا عمر کی او دا مولانا محمد عمر پالن پوری رحمت اللہ علی تبلیغ مشر ترشو اللہ دی قبر دا نور نڈک کی پا اکثر و بیاناتو کی بیدا فرمائل چھے لوگ بچپن کے حافظ ہوتے ہیں اور میں پچپن کا حافظ ہوں وی خلق و معشوموالی کی قرآن شریف یاد ہے اور ما دے پچپن سال پہ عمر کے قرآن یاد کری دی چاہ نیتوں کو اللہ ورطا سانک
Abu Munzir Hisham ibn Muhammad rahimahullah ya walim tir shwi de dri urazu ki Quran Sharif yaad kadi cha niyatu ka Allah be urta sa nahi cha hum Quran na de weli padi majlis ki urta niyatu ke che Quran bawe ma inshallah aw bi cha weli de rozane tilawat ka wai zayinu manazilakum bis salati wa bi tilawati al Quran hadith ki razi kuruna pa do sizunu bani khista ka yow da Quran pa tilawat bani dwem pa munzunu bani روزانہ دا قرآن شریف تلاوت کو خپل کورونه په دو سیزونو خیستا کئی دا قرآن شریف په تلاوت بانی و پا منزونو بانی او بے په بچو کی با یو یو حافظ و عالم جوڑو انشاءاللہ مرگ برازی دا ټول دنیا برا نپاتی کی گی کبیت الانکبود دا جولاگی جال دا دار الغرور دا دوکی کور دی متاون قلیل لگا شان فیدہ دا لعبون و لخون لو بیٹو کی دی جناح بعودہ دا ماسی وزر دے کزولن زائل ختمی دون کے سورے دے دا دنیا رو سا حقیقت ستا نا مر سر برانا دا طول نسبتو نا خوری دے سی پاتے بشی خو کستا بچے دا قرآن حافظ دے والم دے دا دا دنیا می زد دے دا دا قبر زد دے دا دا میدان مخشر زد دے دا کمیس من قبر تا نشوڑے دا خپل واسکٹ قبر تا نشوڑے دا خپل جرابی سپلی چپلی بوٹان قبر تا نشوڑے دا خپل ٹوپے و سادر قبر تا نشوڑے دا دل تا پاتی کی خپل وارثان دا خپل مڑی نپا زور جامی اوباسی غسل ور کی تجرد من الدنیا فإنك إنما سقطت إلى الدنيا وأنت مجرد زان دا دنیا نا مجرد کا سنگ مجرد چی دنیا تراغلی دا سی مجرد خالی لاس با قبر تزی إنكم تخشرون يوم القيامة حفاتا عراتا غرلا كما بدأنا أول خلق نعيدو ستاسو حشر بکیگی دا قیامت پا ورس سر تور سرخ پی ابلخ بی پتن بربن سنگ چی دنیا تراغلی انسان دا سی با قبر تزی خدا قرآن چی دیده پسی نکی محفوظ دیده تی سوکا خواکولی شی دا بده سر قبر تزی دا دا کراچه یو لوی علی موسو صفات سوی دی لشل وزی مخ کی شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا مفتی زرولی خان سے اللہ دی قبر دا نور ندک کی دا دی وفات نیو سو رزی مخ کی خوب لی دیده او طالب علمانو تی پا درس کی اگا خوب بیان کریم وی خوب میولی دی زو وفات شما او بے غسل کفن دفن جنازہ میں اوشوا قبر تا لارل او قبر رابانی جوڑ شو خلق رانا لارل وی پا دی کمی چوکا تل یو کس دی قبر کی را روان دی او چی مات را نزدی شو دیر حسین و جمیل دی او دیر مضبوط انسان دی او دمر حسن او جمال اللہ ورکڑی چی وی ماسر الفاظ نشتا چی داغ حسن او جمال بیان کم حالانکہ الفاظ دی مفتی سے افسر او دا الفاظ و خزانہ دا وی ماسر الفاظ نشتا وی لکھ سات پاس بل سڑی را لیا دا دن دیر خیشتا دی او مضبوط دی وی دتا وی چی تخپو طرف تا شوزہ بدل تا ادری وی اخپو تا ادری دی دیخو ادری خی طرف تا وی پا دی که دو کسان نور را لی وی چی آر را لی وی اگوی سر سفائل شان لاس کی دی او چی سنگر را نزدی شنو وی دا ماسر خی طرف تا چی کم کس ولار دی وی دی و تا وی چی دا فائل را کا آغی اوکا تا روکا تا سر دسخطی ور توکلی وی چی زبس وی اگوی را نروان شو وی ما بیا تا پوسو که دا خواکی می چه ولارو چه تا می مونه پی جانده سوکی دا خپو تا سوک ولار دی دا می مونه پی جانده دا کم دو کسان چرال دا سوک دی ما خو پوی که چه دا سی دی وی اگر آتوی چه دا کم دو کسان رال دا منکر نکیرو تا نه سوال جواب کهو حدیث که رازی انسان قبر تلار چی اتاهو ملکان اسودان ازرقان دل دو فرشتی را شی تکی توری شنیشنی سترگی فیوج لسانی ہی مڑی راکینی فیقولانی لہو مر ربک تپوس کی رب دے سوک دے من نبی اکستا نبی سوک دے ما دین اکستا دین سدے ما کنت تقول فی حق حاضر رجل اللذی بوئی سفیکم دا سڑی میں دنیا تا در لگلی دا بارک کسے وے دا سلور سوالو نکی گی قبر کی وی چی داغا منکر نکی رو تانی تپوسو نکول خوستا جواب ماو که ما واپس کلن چی دن تپوس مکوی وی بیا ماو تول چی دا خپو تا ولال دی دا سوک دی وی راتی ویل چی دا ستا سولات الفجر دی ستا دا سار منز دی دی مفتی سی با دا سار منز دیر پا احتمام سرکو او جمع بی پا خپل ورکول اکثر مدارسو کی دا مشران علماء کرام کمزوری نو جمع سو قاری سی بورکی او کبیا خام خا دی جمع ورکی نو دا سار منز خام خا چر تا استاس تا والی کی زکا چی اگا اوگد منزی او دا مشران چی کمزوری سائب لندی
نو هغه بل چاته والے کی خودی مفتی سے بمرګ پوری سار جمع پخپل ورکول او ډیر په شوق به مونږ کو وی راته ویل چې داستا صلاۃ الفجر دی ستا خدمت ته ولار دی وی ما او تل چې تاسو سو کې نو دی خود ټولو نه حسین او جمیل او خوبصورت او مضبوط وی راته ویل چې زستا قران شریف ما تا زما ډیر لوی خدمت کړی دی مشرق مغرب شمال جنوب ته دی زما आवाज رسولی او نن زستا خدمت ته ولار دی او دقه کې د خو برا پاسې دی سور از پس وفات شو د الله د ذات نو امید دی چې همدا سبا ور سره الله کړی دا ورته الله سور از مخ کې خودل دی عالمانو سره قران قبر ته زی دی د قران حافظ سره قران قبر ته زی دا د دنیا عزت دی دا د قبر عزت دی دا د میدان محشر عزت دی ستا د بچی د قران حافظ دی د لسو کسانو شفاعت بکی مولانا عبدالحق صاحب نور الله مرقده اغوی به فرمایل حافظ قران ته به میدان محشر کې یو لس پاسپورتونه ملوشي په دې به جنت ته ځي په یو بدی په خپل ځي او د لس پاسپورتونه به الله ورکی چې بدی رشتہ دار به ځان سره جنت ته د لس کسانو شفاعت بکی استاد بچی دلته د سربندی کیږي پروګرام جوړ شي بیانات وشي بچی ته د پټکی په سر شي او په سر ورته د علماء کرام د برکت لاس کی دي د خوشحالي او منځري دا سی اورز را روانه ده چې صرف ستاسو د کلی علاقې مسلمانان بنی د آدم علی السلام نواله قیامت ته پوری د انسانان بدرته ګوري او استاد بچی به د الله په دربار کې پیش شي او استاد بچی په سینه کې د الله دیر سپاره کلام پروت دی مور پلار دی روغواړه او دا ټول خلق به ګوري او دا مور پلار به میدان محشر کې رواني دا الله په عدالت کې به پیش شي او به با الله دوی ته د عزت جامې ورواچي او دوی ته به د عزت تاجونه په سر کې نور به مقابله نشي کولی دا د دې مور پلار دستاربندی ده دا د دوی عزت ته د شرافت ته او به به دی حافظ قران ته ویل شي د خپل کور خاندان لس کسان په چا جهنم واجب شوی د شفاعت او جنت ته بوزه اقرا ورتقی ورتل کما كنت ترتل فی الدنيا قران و یو د جنت په درجو ورخیجا ست اخری مقام هغه د کله چې وناست ورسی بل روایت کی راضی بچی تبویل شي قران وایا پلار تبویل شي تر جنت په درجو ورخیجا زکه بچی نه د حافظ قران د پلار جوړی دا غټا د حافظ قران نکړه او محدثین د دې حدیث لاندې واجبہ خبره لیکلې دا حافظ قرآن به د خپل کور خاندان د لس کسانو شفاعت کوي خو د بعضې رشتہ دار شفاعت به نه کوي اکم کس دی دی حافظ قرآن چې دا قرآن یاد کړی دی او د کم رشتہ دار د ته رکاوټ جوړ شوی دی د مخالفت یې کړی دی دا حافظ قرآن به دغه شفاعت نه کوي او زه به درته مثال درکم مثلا کور کې پلار وي دا ماشوم مدرسه کې داخلوم د دنه د قرآن حافظ جوړو او د دې ماشوم خپل تر دې کور کې او ورته وی چې مړه ته حافظ جوړي او مولا ته جوړي او ټول عمر به د بل لاس ته ناشتي نو سکول کې داخل کا کالج کې داخل کا یونیورسيټي کې داخل کا د دنه ډاکټر جوړ کې انجینیر ته جوړ کا ته دې مولا جوړي نو دې تر دې وراره مخالفت وکړه اگر چې دې پلار دا بچي مدرسه کې داخل کو د دنه د قران حافظ جوړ شو خو دا بچي به د دې تر شفاعت نه کې دغه دیو تر کاوت جوړ شوی د مخالفت کړي چرت بد عالم د پاره د حافظ د پاره د طالب د پاره د خپل محلي د امام د پاره رکاوټ نه جوړي د خلکو سره بمینه کو محبت بکو بچي د عالم هم شو قف هنا پولیس رات باندې ودرېګا قف علی باب الجنه د جنت په دروازه ودرېګا وشف علی من احببت فانك لا تشفع لاحد الا شفعت فقام مقام الانبیاء ته چې د چام شفاعت کې تا ته انکار نکی د پیغمبرانو په ځای کې ودرېګي او شفاعت بکی او د یو یو عالم په شفاعت په د اسمان دستور برابر خلک جنت ته روان خپل بچی به ان شاء الله حافظان عالمان جوړو او د کم پلار چې د محلي د امام سره مینه ده مدرسې سره مینه ده طالبان عالمان حافظان قاریان خوخ دي د دې پلار په بچون وسو کړ وسو کې بل حافظان عالمان پیدا کی مولانا محمد عمر پالل پوری رحمت الله علیه و فرمایل د کم پلار چې عالمانو پسې خبرې کی مدارس پسې خبرې کی داخله کې نه دی خوخ د دې پلس پوښتنه کې به حافظ عالم نه پیدا کی کمن وی چې بچیم حافظان عالمان شي بچیم د اخرت توخه جوړ شي هر عالم د سر تاج غړي هر مدرسه د هدایت مرکز غړي او هر د مدرسې طالب علمان د جنت توتيان غړي
من أحب أن ينظر إلى أتقاء الله من النار فلينظر المتعلمين تاسو کې سوکم غواړي چې په دنیا کې راته جنتیان خارشي د دین د زده کړې طالب علمانو ته وګوري د قران او د حدیث د زده کړې طالب علمانو ته وګوري دا جنتیان دي د دې دوغانې قبلي دوی ته فرشتي وزر غوړي او زمونږ ستاسو په کلی کې مدرسه د پی کې طالب علمان دي یا دا ستاسو ماشومان دي دلته مدرسې ته راځي او قران زده کوي تاسو نه تپوس کوم چې ستاسو په دې لارو کې روزانه دا فرشتي وزر خوري او راغونډي خوري او راغونډي دا ماشومان دا روان دي ستاسو محله مبارک ده او کنه ستاسو کلی نه به شیطانان تختی ستاسو کلی ته بد رحمت فرشتي راځي تعلیم الصغار یطفی غضب الجبار د دې ماشومان دا سبق د الله غصه سړی کلی چې په یو کلی علاقه الله دا عذاب را دو کی اول ته وګوري مسجد کې مدرسه کې مکتب کې جامعه کې پدې کې ماشومان را جمع شوی قران زده کوي قاری سے برتناس چې دوی دالب باتا چغی و یو ناظره و یو قیده وی د دې ماشومان دا وازونه الله ووري پدې کلی علاقه الله دا عذاب فیصله کړی دا خدا ماشومان نابالغ دي غیر مکلف دي معصوم دي بی ګنا دي بی خطا دي د دوی دا وازونه چې الله ووري دا الله اراده بدل شي د کلی علاقې عذاب واپس کی زمنګ مسجد او مدرسه باندې زمنګ ستاسو کور باندې زمنګ علاقه باندې زمنګ ملک پاکستان چې آباد دي دا د مسجد او د مدرسې برکت دي نو مساجد به ان شاء الله آباد ساتو مدارس به آباد ساتو او خپل بچو به دینی تربیت کې او بچو کې به ان شاء الله حافظان عالمان دا به پیدا کوو ان شاء الله او بلدا چې څنګه د بچي حق دی تاسو تما شروع کی ویل د زوی حق دی داسې د لورم حق دی څنګه چې بچي عالم جوړې دي شي داسې لورم عالم جوړې دي شي په لور خور بم قران وی دا غوی بم صحیح تربیت کو د امت نیمه حصہ دا د زنانو په شکل ده او دا غویم په موږ تاسو باندې حق دی نارینه خو ګوره مسجد ته راتلی شي د جمعې بیان ته ناشتي د اختر بیان ته ناشتي په جوړه جرګه کې بیان ته ناشتي په قبرستان کې او په جنازه کې بیان اوري او دا زنانه د کور په چار دیواری کې دن نه ناشتي للمرأة ستران الزوج والقبر حدیث کی راضی ده خزی ده پاره دو سادر دی دو پردی دی یا خاون دی یا قبر دی اخو د چکور چار دیواره کې دن نه ناشتی دی د دوی دینی تربیت ډیر ضرورت دی او کمزوری ډیره د ناقصات العقل والدین پیغمبر علی السلام فرمای د زنانه د عقل او د دین په اعتبار سره کمزوری دی شیخ حسن جان سیب فرمایل د هر خزی عقل د خاون د عقل نه 50 ګرام کم دی عقل هم کمزوری دی دین هم کمزوری دی د دوی دینی تربیت ډیر ضرورت دی او زمنګ په دې مړو ژوندو کې دا رسمونه رواجونه د اکثر زنانه کوي نارینه د دین خبر هم ني د خپل زنانه وبم صحیح تربیت کو چې زمنګ په کلی کې د بنینو مدرسه موجوده او د بناتو مدرسه موجوده چې د نارینه او زنانه تربیت کوي د زامنو تربیت کوي او د لونو تربیت کوي نو خپل بچو بم تربیت کو او خپل بدوی د پاره مسجد هم جوړو مدرسه هم جوړو پدې کې به مال هم لګو جان هم لګو تعاون هم کو خېګړې هم کو دواګانې هم کو او دا به سوچ کو چې دا ځان له آخرت کور جوړو دا ځان له جنت سودا کوم تا مسجد جوړ کو دا دې جنت سودا وکړه تا مدرسه جوړ کړه دا دې جنت سودا وکړه المساجد مجالس الانبیاء مساجد د پیغمبرانو د ناستې زینې دي من بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه چا د الله کور جوړ ک الله بوله جنت کی کور جوړ کی بدلی به الله را کی په دنیا په آخرت کی د الله په دین په اخلاص سره مال او جان لګو ان شاء الله او بچو کی به یو بچی ان شاء الله حافظ او عالم جوړو دی تکلک نیتو کو ان شاء الله او په خپل د مشران تبلیغ کی وخت لګوي تبلیغ یو ساده مهنت دی او د لکونو انسانانو زندګی الله بدل کړی تاسو ګورئ په معاشره کې دا د ځوانانو ګیره دا ټوپې دا پټکی دا د زنانو دا پردا دستانی جورابې دا بورقا او دا مساجد دا مدارس او دا حافظان دا عالمان تا د دې ساده مهنت برکت تی مشران دیندار شو کشرانو ته خیال شو دې مشرانو ته پوسو کې 30-35-40 سال مخکې چا به بچی مدرسه کې نه داخلو سم بچی به سکول کالج یونیورسيټي ته لګه مازور به مدرسې ته ولي مړ مولا کو به جوړ شي کړ حافظان چرته پر رمضان کې به حافظ نه ملاوي د چې ملاو به شو پستر ګو مازور یا به پلا سخپو مازور عالمان نو په معاشره کې
د دیر د کونړ د چترال د افغانستان نه علماء کرام راتل دلته به امامت کو د دې وطن خپل بچی علمان نو او تاسو نن وګورئ د علمان د حافظان دلته خو پرید د افریقی په جنگلونو کې مساجد مدارس جوړ شو د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو الله انقلاب را وسته د دې مهنت په برکت نو مشران خو مدرسې ته نه شید دي ساده مهنت دی او ربانی هوا ده په ټوله دنیا کې خلک روان دي د الله په لار کې ګرځي تعلیم افتر روان دي بی تعلیم روان دي مالدار روان دي غریبانان روان دي تور روان دي سپین روان دي عرب روان دي عجم روان دي گونگیان روان دي یو ځل مې ریون کې یو کس سره ملاقات شو د گونگیانو جمعاتو د استرالیا نه راغلی نو په اشارو خبرې کولې د استرالیا نه راغلی د مستوراتو چې مم ټولي گونگیانې دي ناوري او نه خبرې کولې شي نو هغه راته خبره کوله ګپې را سره لګوي د دې موبایل د غم نه موږ بې غم وي ځکه چې خبرې هم نشو کولی اورم نه نو موبایل نه هغوی سره شته او نه موږ سره شته ګونګیان روان دي کاڼه روان دي ړانده روان دي او الله پاک څومره انقلاب راوست نو په خپله به انشاءالله تبلیغ کې وخت ولګو دا انعام الله مولوی صاحب چې دلته خدمت کوي نو د تبلیغ نسبت ته ور سره د تبلیغ پیداوار دی والد صاحب تبلیغ کی قربانی دی سفر کړی دی او د ډیره زمانه نه محنت کی الله دی په خدمت قبول کی او الله دی ترقی نصیب کی په خپل به منګم تبلیغ کی ان شاء الله وختونه لګو د خپل اولاد بس